تو تقول يا استاذ ان مارغريت ده تزودوني بال دهوت يا كتب ما انا قلت له لا شيء ده ما تراجورا ماما طبعا ما انا سطوره ماما يا غلا وي خدايا پاكا فهم دا شکر دا چه زتا یارا شو دا مين پا کور که خو چه سر که گو منزه ور کرده چه مخت شیشی نیولی دی او زما غصری سر خوادو غم نیشت دا گاری جشت یو گنتا پاتی دا او دا یو سا پور کور که مال پرو تور گز ور زمان یه نخو ایو شیشه و نا هم را تو سیگول خبزه کره گزه دا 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 سا پور که یو کیم دا پاتی کی دا بو بیس پا نیشیشه و نیم ماشاءالله وإذا خلي خلي ده في خبره ده طول الكتنفا ما شاء الله إن شاء الله فجور كده كل شيء كده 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 لا سمر خلي كارا وريك خا وا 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 ما بيجي ده ما هو سيكا خل خل كاري ده شيء شتير أنا ده خير ده سكار كوم كارا بيبي سر سلا كوما تجلس كتودة كيرا ودو كفا إكسلة كيرا ودو كفا بيجا كيرا ودو او که پټرک کې راو او شنا ټرک نه لهم ورځم سلام سره کوم ما شاء الله یسړیا یو په تا باندې زمارا سم خبره بدلېږي درته ویمو موټر راول جنس ته یو کې انتدا موټر راول ما ها کس درته ته تم چې ګل فریج نه په کې نه راوړو اپا دې کې بلوړو ها لکه ستا د دې راوړو یا سړیا زما په باندې دور دا مو سړی دا ور دوه پر موټر نه څو بغیر څنګه غړو کی نو خدادا د دنیا په دې ګوند پورې اوس په لا په دغه موکا په مې بابا دا موټر موټر دا څنګه خبرې کوي تاسو یا چې زور نه یو یو کول یک سړی راو نه د دې ګل بچی جان بای په کې راو نو الا یک سړی کی ها مې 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 دا سوچ نو کړه ما به چې چې په موټر کې راو چې بي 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 په هر غاډه کې راغلی و نو زم په هر غاډه کې راغلم نو بس او چې
خير راورسیده دیرم نا وقت کړینو
زهورة تكورت وردها زورشتا ابتهار لالا اول بچه اسکو او بیا بالک پا پالنگ مانه خیجه بی اگا چه را تا یخی که دیر وقتیم تیاره کلی دا بگزکا نا وقت تکلی چه پخرگاره که را روان داسه پخرگاره که را غلی او تا دی خدای زدو کی چه تازا ما کسانو لا جنجانو لا چه کلی دا دیر چه با ولی دا که دا خدا فکتانو شان دی رازی رازه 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 شا با امتازی کار دیکن ها او امتازی من دازی زو دکچه کر بو دکچه کر بو رازه رازه ملمانو رازه رازه و علیکم السلام ملمانو یا خبر می واره مرگری مال بکار دگوره تمانچیم هونی دی روڑی روڑیم دی روڑی نا بلده دی بنا که به مرگری رستاسو دا واره گونتی غلطه للاس چا بانی کور وانی دی که صحیح شو جی نو دا دی بنا که به دا با مهربانی وی صحیح شو جی صحیح دا تا زمون مشرانه نبکو او بس دا علی یو کس پک دز نکی خواه او بس دا غمه وی چه دزی اونه کی کنا پدر ټولا پاز نه ختم کنه پړه دا ټولا دا دې د خلک پالنګ وي مسلمانان څه دی ګوره واده ته خوشالي ګوره پالنګ نه یریږي به مېری کوم بل پدا سره له مات کې څو کوم دلخ پلاس نه ماته موږ سره یو کنه وین تاسو به سوکې دا څه کار دې کنه ما ته چا وی وی دا کټ تاسو چتې او کته کوي وی کټ هم پکې ماتيږي ما له څوکم کټ نه ماته موږ سره یو تیر ازل د غم ما چو راځه له تو غم نه شو ما خدا سی کار دی کنه گپ نگر که پا پالنگ بندی چو چیو ما نو سکه نو پا پالنگ خوب استاغ نیکم خیجی نوز بخواه مخواه خیجی ما چی دا زمانگ دخل کوری واج دی اوه بی بی رات دام میلی دی و که پا پالنگ بندی چو چیو چیو و گول دیو باسه ما نو رازا نا پره سبرو که سبرو که خوری کنه بسم الله بسم الله رازا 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 یا ری کم رازا دا چې وای دا ودا غزل میس شو هغه تاسو څه کراله هغه دی راغله هغه دی راغله دا راغله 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 Tudo agora é um bar, xixi, xixi. Que horror. وېمه دا شکار دې کنه وېم دا وخت کله کړي دا واده هر ورځ نه مکوا چې مرګرو سره خو ګرځم اے بچي چې څنګه تي هغه شپ دې دوستانو
داسې کسان دي رښتو لیونیان چې نه کار دی له پچنجې باندې خپه ماته او کنه بچي وای داسې کار دی کنه هلته کې مې دا ډېر خوشحاله شو چې په هغې واده کې ډزې ونه کړی او کنه دا وګوره وای بابا هسې وی چې ملګري دي ستا په شان دي څونه ښه ملګري مې دي ډزې هم ونه کړی یا بچي په دې خبره خو زوم ډېر خوشحاله شو د تماچې ټوپک نه چې ګولې وځي که نه نو چېرته خو به پروځي که نه څه فساد د هغې نه جوړېږي نو شکر الحمدلله چې ډزې ونه کړلې زه په دې باندې ډېر زیات خوشحاله ډېر ښه کار کړلې بچي داسې کار دی که نه داسې ډېر ټولې چپلاق دا راچې سنبال یې کړمه ویمې بیبي داسې کار دی که نه دا نه کوځم ویمې وی مه کوه چې وګرځم پکې چې خلک وایي د توتې ګل واده دی بس را که نه دما خبر ته غوږ کېږده ده ته چې ووایې په وچه سم ده دې په لمده سم دي توته یې په لمده سم ده دې په اوچه سم دي دې تا ته نه معلوم دې همېشه ټول عمر دپاره موږ سره اوږده چلېږي دا خبره خو دې صحیح ده سړیا خو زه یم ځه لږ ډېر به پېښ شوي نو داسې کار دی که نه بیبي خبره ته غوږ کېږده ویمې زه م ښه ګډ شوې یم او ته بیبي او بابا نه یې ګډ شوي داسې کار به وکړې که نه چې تاسو لږ ته وشې چې ستاسو ولې زه زوی نه یم خوشحالی دا شابه شابه توشه زم دا سرطا بیگم جستا غازوی خوشحالی که زمون پا گرا کنه لپا دی بانده سخار چنه رای خزا سرطا بیگم لگا سنگو آچه آو بس بابا بس ام خوده ده خوشحاله که آمین آو بیبی تا کم میمه ام داسې کار دی که نه زه ملګرو له ورځم او تاسو ولې چې تیاره کړې خزه بچي ته ملګرو له ورشه او دا سړی بچی در وباسي ځه خزه ټیک شو ځه ځه آرام نه کوې ویمې بابا آرام به وکړم که نه ملګرو له ور ورځم خزه زه ورشه ځه یا سړیا داسې کار دی که نه هغه جنکو بچی پخ کړي نو ته توتي ګل ملګرو له وباسه او زه به هغې ناوې لم لږه دودپتي چې پخه کوم په خپل لاس صحیح ده السلام علیکم توتی ګلم و علیکم السلام امینه سنگه تاسو مبارک شه مبارک شه توتی ګلم ماشاءالله سړی خو غټ شوی دی ګوره ښه مبارک خو مې شه خو تاسو نه خفه یم ولې خفه یې مړه یارانو تا موږ ته دوه ورځې مخکې ویلي داسې هفته مخکې تا موږ ته ویلي وو نو دوه درې ورځې به مخکې راغلي وو هسه نږدې ځای خو نه دی کراچی نه ویمې که ډبې میلاوېدو کارځو خو په واده کې خو دا جنجي مړه مونږ خو ډېر کوشش وکړو خو بس راو نه رسېدو بس دا دې اوس د تازیري مولا ګوله مړې خفه یم نه نه خو بس دا خبرې پرېږدې اوس مېلمانه داسې کار دی که نه مېلمنو له چې تیارېږي زه چې حجره کې کېنو چې بیا چی وڅکو نه چی نه څکو خبره واوره بیا به راباندې چېرته ګلاب جامن وخورې یو د پردې خبره مې ورته کوله پردې خبره څه خبره داسې کار دی مړه چې ښځه خو به اوس نه یارې که نه یارې بې څنګه داسې کار دی کور ته به ورشې که نه او یو دوه درې ډیلاکې به ورته ووځې مړه مانه ډیلاکې نه راځي که نه زه درته ښیم که نه یار چې څنګه ورشې که نه ورته به ووایې ته زما عزت یې زما غیرت یې وې که زما په بیبي دې سترګې روباسلې او دا ماته نیغه شوې وې دا سترګې به در وباسم نه نه ته په ما کور نوارې ورته باندې نن واړې زما خبره ورته کوي چې بلې ورځې ولې سټه چپړه نیولې بیا به ټیک شي بس چې تاسو راته څه وایې اومه قشان مه کومه ویم دا ډیلاکې مې زده کړې بس بېغمه شې صحیح ده زه بس اوس ورشه که نه خبره وره او مونږ زه بس خړ پړ وي ځان لږ سمو بیا به سره مېلو شو نه نه چی څکو چی راځې نه نه مړه چی نه څکو خزه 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 صحیح ده زه ورشه ویم بېغمه شې ښه ویم بیا خو جواب نه راکوي که نه نه بیا به جواب نه درکوي بس ټیک شو ټیک شو راځه سړی په لانجه واړه دلته کنه ویرا دا توتي ګل خو سخت قمقل دی او کنه تا ته ما ویل چې دا قمقل دی خو دا توتي ګل چې زموږ په مشوره عمل وکړي که نه نو کور کې به هره ورځ درز غوبلي
شاء الله دا سمره کلی ما او دا کوتا سمره کلی ناوی شوی دا دا سکار کما دا شیشیب دا ما او ورزا ما ناوی نلی دا توتی بولا ورزا پی سلام علیکم انا وشرمیل وی ماشاءالله ماشاءالله وی زما خو په ذهن کې مدانو چې زما به دومره ښکلی ناوي ویم د نظره مشي اورېږه ښه چې د نظره نشي وی خفه نه شي میکپ مې دله خراب کړو دا اوس وګورې دا سیرې راته کوم ځای کې لګولي دي نو دا اوس ما سره یې سلا نه ده کړې که نه اورېږه ښه زه خو دلته پکپ شوما ما ته چې نوید دي کومه مشوره را کړې ده په هغې باندې عمل کوما هسې نه چې سبا دا ناوې مسته شي پریشا مې په سټ پچه پړو وی نه اورېږه ها یارو مې با یوه خبره زما په کولو غوږونو اوره چې ته اوس زما عزت یې زما غیرت یې زما پښتو یې که زما بیبی له دې جواب ورکړو نو په هغه ورځ به په دې کور کې ستاړوم بلې روزي ځان پېکا پېښوې که نه چې دا غوا کوم دی پرشېږي چی ده سر نه یاریده مو مقاوشو تو تی گل بچی را لبل کن یه بره بیبی بچی وار بچی سر خوری بچی تی کنا بیبی داد را سنگ جنیا کلینا بچی ما تا نیو خبر پتک کلوا بیبی سا خبر بچی پدی کل پیریان نازی دا سو بی